نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح صدق الله العظيم سورة النصر مدنی سورت کی دا یکشتم پارا اخیرنی سورت دی سورت تا سورت النصر زکا پدی سورت کی اللہ پاک امداد ذکر دی دا سورت کے اعتبار دا ترتیبی قرآن سرا یوسلسم نازل دو پلحاظ سرا دا سورت یوسل سور لسم دی سورت دا مخی سورت سرا ربط او مناسبت دار چپا مخی سورت کی دا نبی علیہ السلام فریضہ او ذمہ داری بیان شو دی سورت کے ہم دا نبی علیہ السلام فریضہ او ذمہ داری ذکر کی دی سورت کی یورکو 3 آیاتن دا سورت شان نزول مبارکی دا علماء مختلف اقوال یو قول دادی چی دا سورت دا فتح دا مکینا اڑان دی نازل شوی فتح دا مکیب اتم کال شوی و او دا اغین اڑان دی نازل دویم قول دادی چی دا فتح دا مکینا بعد نازل شوی او دریم قول دادی چی دا سورت دا نبی علیہ السلام دا حجت الوداع پا مقبان دی پا لسم کال حجرت دا منا پا میدان کی نازل شوی او دا دین بعد نبی علیہ السلام اتیار وزید وندیو داغین بعد وفات شو دی سورت کی 3 خبری یود اللہ پاک امداد اور دیم فتح اور دریم دخل کو بدن کے ڈلے ڈلے داخلی دل مفسرین فرمائی چھے اللہ پاک امداد دا اول کال دا حجرت نباد شروع شو کلچی مومنانو دا کافرانو خلاف کا مدنی زندگی کی جہاد شروع دا اللہ رب العالمین امداد شروع شو اور بیم لفظ دا فتح دی فتح نا مراد فتح دا مکی دا اللہ پاک نبی علیہ السلام تا فرمائی چی دا مکہ مکرمہ با فتح کی اور دریم لفظ فدن کی خلق ڈل ڈل داخل دل اور کلچی فتح دا مکی اشوا نلوی خانداننا او قبائل با پا یوزے راتل او اسلام کے بعد داخلی دل اللہ پاک نبی علیہ السلام تد اڑان دینا بشارت او خوش خبری ورکی چدا سے کارون بکی او بیا نبی علیہ السلام تا اللہ پل ذمہ داری بیانی چت زمان تسبیح او استغفار کوا کل چدا سورت نازل شو صحابہ کرام دیر جات خوشحال شو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما پا جڑا شو تب پوستیو شو چدا خلق خوشحال دی او تاسو جاڑی سوجد وے فرمائل پدی صورت کی دا نبی علیہ السلام دا وفات اشارہ دا او ہم ہمشان اشودی صورت دا نازل دون بعد نبی علیہ السلام دا دنیا نا تشریف یوم دا سورت دا قرآن کریم دا سلورم حصی دا ثواب برابر کم کس دا سورت یو پیر اولولی تمر ثواب دی لکہ دا قرآن سلورم حصہ چ تلاوت اللہ رب العالمین فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ہر کل چراش امداد اللہ پاک و فتح دمکی ورعیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا
او توینی خلق پس د فتح د مکی نه چې دی بداخليږي په دین د الله پاک کې ډلې ډلې هجرت نه وړاندې به خلق لګ لګ یو کسبت و کسان مسلمانې دي بیا چې کله فتح د مکی وشوا بیا به خلق جماعتونه راتل او مسلمانې دل هغه دې صورت کې ذکر فسبح بحمد ربک واستغفر پس تسبیح بیان کا په حمد د خپل رب واستغفر وتبخنو والا د خپل ربنا انه کان توابا ذکر چې الله پاک توبه قبل ان کے ذات دی واخر